أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكم من ملك في السماوات او ډیر شه د پرشتونا په اسمانونو کې لا تغني شفاعتهم شيئا پیدن ورکوی سپارش د دوی هیڅ قسمهم پکار برانشی سپارش د دوی زر برابر هم الا من بعد ان یأذن الله مگر رستو د دینا چې اجازت ورکړي الله تعالی لمن یشاء ويرضى د هغه چا د پاره چې وغواړي او تن رضا شي. ان الذين لا يؤمنون بشک هغه کسان چې ایمان نساتی یا ایمان نراوړي بالآخرت په آخرت باندې ليسمون الملائكة تسمية الأنثى دوی خامخا دوی نمونگ دی پرشتو لرا نمون د زنانو نمون د خزو وما لهم به من علم او نشت د دوی سر پدی باندې علم سدلیل یتبعون الا الظن تابداری نکوی دوی مگر د گمان وان الظن او بیشک گمان لا یغنی من الحق شیئا پکار نرازی پا مقابله د حق کی زر برابر هم یا پیدن ورکوی پا مقابله د حق کی زر برابر. فاعرض عمن تولا پس مخواړ و اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم د هغه چانه چې اعراض کړي دی هغه عن ذکرنا د ذکر زمونږنا د قرآن زمونږنا ولم يرد الا الحیات الدنیا او نغواړي دې مگر ژوند دنیا لرا ذالک مبلغهم من العلم دا دنیا دا حاصل ولد دنیا هغه منتها د علم د دوی هغه رسائی د علم د دوی. ان ربک بیشک ربستا هو اعلم بمن ضل عن سبیله هغه خپو هده په هغه چا چې بیلاری شوی وي د لارې د الله نه گمراه شوی وي ورک شوی وي د لارې د الله نه وهو اعلم بمن اهتدى او دغ الله خپو هده په هغه چا چې دې په نیغلار چې روان دې په سملار. ولله ما في السماوات وما في الارض او خاص الله لردی هاغه سچ په اسمانونو کې دي او هاغه سچ په ځمکه کې دي ليجزي الذين اساءوا بما عملوا د دې لپاره چې بدل ورکړي الله تعالی هغه کسانو ته چې بدی کړي دا بما عملوا په سبب د عملونو د دوی ويجزي الذين او د دې لپاره چې بدل ورکړي الله تعالی هغه کسانو ته احسنو چې نیکی کړي دا بالحسنا په بدل دا نیکو عملونو کې
الذین او هاغ کسان یجتنبون کبائر الاثم والفواحش چې ځان بچ ساتي دا غلوی گناهونو نا او د بے حیايي د کارونو نا الا اللمما مگر د وړو گناهونو نا ان ربک واسع المغفرہ بیشک ربستا فراخ بخون کے دے هو اعلم بكم او دغ الله دغ ربستا خپو هده پتاسو اذ انشأکم من الارض هر کلا چی پیدا کولی تاسو دزمکینا وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ او پهاغ وخت کې چې وې تاسو واړه بچي واړه ماشومان فی بطون امهاتکم په خېټو د میندو خپلو کې فلا تزکوا انفسکم پس پاکی مبیانوی تاسو د خپلو ځانونو یا ستاینې مکوئ د خپلو ځانونو هو اعلم بمن اتقا دغ الله خپو هده په هغه چا چې ځان بچ ساتي د نافرمانۍ نه د ګناه نه